راوړنه د ښځې نوي خو داسې دغه هم نه دي خو دوه شعرونه دي چې مو پخې لارې سینه کې د میرې وکړلې چې مو پخې لارې سینه کې د میرې وکړلې راته مارغانو خپله ژبه کې خیرې وکړلې او پرپرکي لاړل اشنا اور ورکي ختم شول پرپرکي لاړل اشنا اور ورکي ختم شول منګه په بوټو چې د زهرو پوارې وکړلې او دوه شعرونه نور یو غزل دی او زوړ ته وایم زمونږه په سندرو په ستاینو چې فنکار شي زمونږه په ستاینو په سندرو چې فنکار شي هغه سترګې بدلې کړي خارې شي یا د خار شي زمونږ په چندو او زکاتونو چې مالدار شي زمونږ په چندو او زکاتونو چې مالدار شي هغه د علم پلار د جنتونو ټیکادار شي زوړ غزل دی د وخت چلن را سره دا عجیبه چال کړی دی د وخت چلن را سره دا عجیبه چال کړی دی چې مو په پال نیولې تلې رانه پال کړی دی او ګل د ورخاړي خلک مات کودي کې ولې کوي ګل د ورخاړي خلک مات کودي کې ولې کوي دا په مانن یوې ماشومې جنایت سوال کړی دی او دغه زمونږ د الفت د ازادۍ کیسه ده دغه زمونږ د الفت د ازادۍ کیسه ده چې مو د یو بل دیدن هم پټ په دیوال کړی او د ګلدرو ګلونه ټول مو په لمبو سوي دي د ګلدرو ګلونه ټول مو په لمبو سوي دي ځکه مې ګل نه په صادر نه په رومال کړی دی د ګلدرو ګلونه ټول مې په لمبو سوي دي ځکه مو ګل نه په صادر نه په رومال کړی دی او دا مو د مینې روایت دا مو دستور د وفا دا مو د مینې روایت دا مو دستور د وفا منګه ټول عمر له تاوان په شین کې خال کړی دی او درنګ ته کېدی شي چې د ژوند د زړګي سر وچوي درنګ ته کېدی شي چې د ژوند د زړګي سر وچوي روخانه ځمکه پړسېدلې اسمان ټال